پیگز خپل پګاډي کې موږ ماته اندازو شي چې په کم چوک کې رښتو کم چوک کې چینچانه ولاړ دی او سر مسري دا خبره بالکل ټیکو پیدا شوی چې ټي ام اي نن نه یو پنځه شپږ کال پہله په دې باندې کار کړو د چینچانو ته روټونه اساین کړو کلر کوډز ور کړو هر یو روډ د پاره یا هر چوک نو چوک باندې دي ته یو هغه پیټرن ډیزاین کړو او هغه بیا شی ختم شو دا شی ما ایاز خان سره ډیسکس کولو او دا شی موږ دوباره ریوایو کولو کوشش کوو دا چې کوم ټول هغه دي یو کو دي ته موږ روټس اساین بلا نمبر پلیٹ چنگچانے یا موٹر سائیکل چې کوم دي آی باندې موږ ایکشن نمبر واخلو چې هغه هم رجسٹرڈ شي پلس زما ڈی سی سره به هم یو میټنګ کیږي چې موږ دي لپاره یو سټانډرډ یو یو پراپر دي خپل سټانډ ورته جوړ کړو د چنگچانو ایز سچ مردان کې انفورچونیټلی سټانډ نشته نو چې کوم چوک سره میز دی کوم چې سورلې پر اتک باندې هر کلیو په خیر علی ما بیا دا به سره سره چې زمونږه د مرکزی تنظیم تاجران زلنا مردان کم ایگزیکٹیو کیبینٹ ممبران دی ایسوسیٹ اور کارپوریٹ کلاس برون اور د مرکزی تنظیم تاجران زلنا مردان دا مختلف مارکیٹونو طرف دا منگا پر زلنا مردان کی اگا ایک سچ کم امون بند نکڑے وے اور دا غیر سرٹر فکروانے کے دیر خد اگر آگلو نو انشاءاللہ پاگے نظر ثانی پا کار دا امون با انشاءاللہ پاگے بیا ساتھ کرتا ہو دستاسو پا مشارے کے تجاویز ان شاء اللہ منگا تاس تک دو خدا کے پرانا کی چتا سو منگا تھا دے امن دا منگا دے او منگا خپل ځان گڑو چې منگا دے پولیس سٹیشن سره او دا پولیس سره منگا زار مدیان گڑو دا مردان دا امن دا پارا مردان ډیر آباد شو دا هغه آبادی په وجه باندې چې یو غړتا مالی طور سره روزگار حوالے سره دا کاروبار والی سرے بہتری رہا بل